السلام علیکم زمونږ په سواد کې ډیر زیات اولیاء کرام پاتې شوی دی په دا غوی باره کې مونږ ته معلومات نشته نن زه راغلی یم میا بابا ته میا بابا د منګوري ښار نه تقریبا په شپږ کیلومتر فاصله کې دی میا بابا څوک د میا بابا نسل به کوم ځای کې دی او نیکونه څوک هغه به زه ټول تاسو ته په دې ویډیو کې وایم خو اول تاسو ته د میا بابا کوم مزار چې دی کوم چې د سیری نه تاسو لږ را واوړئ هلته کې دی هغه تاسو ته خیم نو راځئ زما سره د میا بابا خپل نوم چې دی میا مکرم شاو میا بابا مجاهد صوفي او د خپل روحاني تعلیمات په وجه باندې به د خلکو علاج هم کو د میا بابا د زامنو نومونه محمد حسین او محمد اسماعیل دی محمد حسین چې دی هغه بیا اوپل ته هجرت کړی و او د هغوی نسل چې دی هغه هلته کې په اوپل کې آباد شوی دی دې مقبرې ته مخامخ یو کلی دی ګلیګرام او سایډ باندې یو بل کلی دی سیری د ګلیګرام کلی او د سیری کلی کمیاګان چې دی میا مکرم شاه عرفی میا بابا چې دی دا د هغوی نیکه دی د میا بابا د نیکه نوم چې دی میا محمد شریف دی نو مونږ به هم د میا محمد شریف نه شروع وکړو میا محمد شریف چې دی د هغوی مزار چې دی په افغانستان اپین علاقه کې دی او میا محمد شریف چې دی د افغانستان یو مشهور شخصیت هم دی هلته کې ډېر خلک پیژني د میا محمد شریف بیا درې زامنو محمد صدیق د منګورې د نوي کلي مقبرې په منځ کې د هغوی قبر دی دا د لیلوړۍ او د دهرې کم میاګان چې دی د هغوی نیکه دی د محمد شریف بل ځای محمد صادق دی چې بنچکټ کوهستان کې د هغوی قبر دی د محمد شریف بل زوی نوم چې دی ابا یوسف دی د دې قبر چې دی په نجیګرام کلی کې موجود دی د نجیګرام کمیاګان چې دی دا د هغوی نیکه دی میا مکرم شاه عرفی میا بابا چې دی د دې والد صاحب چې کوم دی هغه محمد صادق دی د محمد شریف دا کم درې زامن چې دی دا درې واړه اولیاء کرامو دوی د محمود غزنوي په دور کې دلته کې راغلي او د کفارو خلاف جنگونه هم کړي وو هغوی شکست ورکو او د هغې نه پسې د اسلام ترویج شروع کړو دلته دا کم مزار چې دی دلته خلک د ډېر لرې لرې زګونو نه راځي میا مکرم شاه عرفی میا بابا ته دعا کوي کله چې انسان مړ شي د هغه وجود خو ختم شي خو د هغوی روح بیا هم پاتې کله چې خلک دلته راشي میا بابا ته کله دعا وکړي نو د هغوی کم روح چې دی هغوی په بدل کې دوی ته هم دعا وکړي د هغوی دعا چې ده هغه قبلیږي په وجه د دې چې دا خلک چې دی الله تعالی ته ډېر زیات نږدې ول د میا مکرم شاه عرفی میا بابا مشر ورور چې و د هغوی نوم محمد یوسف و عرفی انګن بابا په سیدو شریف کې سیدو بابا کم مزار چې دی د هغوی نه لږبره د هغوی انګن بابا مزار دی او انګن بابا چې دی د سیدو شریف کمیاګان چې دی د هغوی نیکه دی او میا مکرم شاه عرفی میا بابا خپل علم هم د دې خپل مشر ورور نه حاصل کړی و د میا مکرم شاه عرفی میا بابا په دې ګلیګرام کلی کې د هغوی لنګر خانه هم وه وایي چې خلک به راتلو هلته به یې خوراک کو او هلته به یې دیني علم هم حاصلوو د میا بابا دا خبره هم د مشرانو نه راځي چې د میا بابا میلمانه راغلی و دیګونه پخېده هغوی دپاره نو هغې ډېر زیات ټایم واغستو میا بابا راغی واخۍ راواغسته او هغه یې دیګونو ته وویشته بیا یې وویل چې دا دیګونه راوړئ دا پاخه شوي دي کله چې هغه واښه وویشتو نو هغه دیګونه پخ شوي وو د هغې نه دې خلکو ته پته ولګېده چې دا میا بابا چې دی دا هم ولی الله دی په سیری کلی کې یو غار دی چې میا بابا به هلته تلو هلته به یې چیله کوله میا بابا چې به په کومه دړه باندې مونځ کوو هغه دړه اوس هم په دې ګلیګرام کلی کې په خپل حالت کې هم موجود دی محمد شریف کوم چې د میا بابا نیکه دی دا د دوی دا نسل چې دی دا د حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم په اهل بیت کې هم راځي په عربو کې دې خلکو ته سادات ویلی شي یا ورته شریف ویلی شي که چېرته کې د دې زیږې نه یو کس هلته کې لاړ شي او خپل انټروډکشن کوي وایي چې زه میا یم نو هغوی نه پیژني چې کله ورته وایي زه شریف یم یا سادات یم نو هغوی ته دا پته ولګي چې دا د اهل بیتو نه دی محمد شریف او د دې کوم درې زامن چې دي په عمر په لحاظ باندې د سیدو بابا نه خواجه محید الدین چشتي داتانه په عمر باندې سیوا دي که دوی غوښته د دوی به هم د هغو په شانتې غټ غټ مزارونه ول
خو په خپل زندګۍ کې دوی دا ظاهرول نه غوښتل چې دا د الله تعالی ولیان دي. د دې کم اولاد چې دي د دې د مزار جوړولو کوشش چې چرته هم کړی دی نو په خوب کې ورته دا راشي چې زمونږ د مزار نه قلار شي. که تاسو زما نور هم داسې ویډیوز کتل غواړئ یوټیوب باندې پروان بلاګ سبسکرایب کړئ او په یوه نوي ویډیو کې به ملاقات کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.